زرکا وای بمونه چرته دی هالو وایا د نورو د پیدا کولو لپاره باید ژوندی پاتې شي. آه قومندان صاحب جلیله زر کوا تلاشه بمونه پیدا کړه زر کوا ما سره راشئ. ډاکټر دا سړی باید مړ نه شي باید مړ نه شي. اسامه دا مشره یو کس د امبولانس را وغواړي. بېشرفه غلی شه. زرکاوای وامن اوریدل یو کس امبولانس را وغواړي. زرکاوای بیړه وکړه امبولانس پر ځای کیږي. د وژل کېدلو لپاره مې پریډز ونه کړه. څه دې چې دواسې پرول هغه دې وکړه ژوندی اوسې شاهینه. صبر وکړه مزه ما سره کان ملاره بیزو مخې لرې شه. له دې ځای نه ورک شئ. زرکاوای ورک شئ. زرکاوای ځای نه لاړ شئ. بمونو ولې چودنه ونه کړه؟ هغه احمق څه کوي؟ ډزې پیل شوې کېدای شي بشتل شوی وي. ته غلی شه. حالت خراب دی ډاکټره. که په وخت روغتون ته ونه رسوو دا ژوندی نه پاتې کېږي. ګولۍ دننه تللې ده او ډېره وینه ضایع کوي. باید ژوندی پاتې شي د دې لپاره چې موږ نور بند جوړونکي پیدا کړو. هاروان څه خبره ده؟ ځواب راکړه. دانا زادا رسیلی به شرافه نشه برای علی که دلائی بیدای حتا مکبا استا کس موانی و نور بم جوڑاون که هم پیدا کبو. به شرافه قماندانا نور بم جوڑاون که نشه پیدا کبالای سیما پو وینو لڑو پو وینو.
دې کار ته اجازه نه درکوم نه یې درکوم ماشا دا راځي نه لکه چې همدې نږدې ځایونو کې ده اصلي شاهینه زر کوئ مخکې شئ ماته دې مصیبت پیدا کړه د دې له امله به زه لولان ته لاړه شم رزیل هاروان دا خو نه دی مړ شوی کله هغه نه اظهارات واخیستل نور بم جوړوونکي هم پیدا کوي زر کوه زر کوه حرکت وکړه هغه د رزیلانو مشا ده ټول ځایونه وګورئ پام کوئ ناتا دادای راغلم زرکاوا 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 میدان ته راوزه دا څه څنګه کېدلی شي واکشا روغتون کې زموږ څوک دی لرې شئ لره شی ورورا لاره خوشی کی ترور می ډیره ناروغه ده پیژن کارتونمو پیژن کارتونمو په کلی کې دي د ترور حالت می ډیر خراب دی اجازه راکړئ چې موږ دننه لاړ شو سمه ده لاړ شئ نرسه دادا نزا قماندانی خیرات دی بدی تا دلتا سکوی تا خبره دا دروری غلیشا جلی اوس نو خاماتا غاکشا روختون تا یو تپی سر تیره روڑای حالاتی چنگ ده لعملیت نوو تا جوانده دی باید جوانده پاتی نشی دا با حقا رزیل تا کوی نشم کولی ما دې سازمان په کارونو کې مخکې لوی پوهېږم چې واده دې نه وای کړی زه به تا سره داسې کار وکړم چې له مړه کېدو نه به بدتره شي تا پسې به بدي واچوم هغه به ستا شا ونیسي ستا نوم به بد کړي تا پسې به خبرې وکړي له خاوند نه دې جلا کوم غره ته دې بیا یم پوه شوې نور چې څه کېږي ته فکر وکړه د خدای لپاره انصاف وکړئ داسې مه کوې خیر دی غلی شه دا واخله لاړه شه هغه مردار که څه کوو قمندان صاحب د ډاکټر د وتلو په تمه کېږو جلیلا دننه به ورشو په هغه رزیل به فشار راوړو تر څو هغه نور بم جوړوونکي ونیسو آرام اوسه جلیلا آرام اوسه قمندان صاحب که موږ له هغه نه اظهارات وانخلو کېدای شي چې هغوی خلک ووژني حالت یې څنګه دی ډاکټر عملیات یې ښه تېر شو ژغورل کېږي اړتیا ده چې موږ له هغه نه همدا اوس اظهارات واخلو اوس مهال په هوش نه دی زه هغه په هوش اولم ډاکټره د دې اجازه نه درکوم ډاکټره دا رزیل یو بم جوړوونکی دی د ده غوندې دوه رزیلان نور هم همدا اوس د برید کولو تیاری نیسي که موږ اظهارات وانخلو او هغوی پیدا نه کړو نو دا چې څو بېګونه انسانان به مړه شي خپله فکر وکړه په تمه شئ چې په هوش راشي زرکوه شاهینه دی ودانۍ ته نږدې څوک باید رانشي پوه شوې همرا په ځای کېږي هله زر کوئ ځئ هغه له نرسې دننه نشي تلی ولې له ناروغ نه اظهارات اخلي زرکاوا ویکشا پاسېږه پاسېږه دا سړی باید پوه شه چې یو حل ووایي زه یې هلته پرېنه ښودم له هغه نه اظهارات اخلي ګوره که دروغ دې ویلي و په دې سر دې ویشتل کېږي والله بله زه رښتیا وایم سمه ده غلی شه ما ته د خدای نوم مه اخله په هوش راغلی دومره زر پوش نشي راتلی وخت یې لا پاتې دی پاسېږه پاسېږه پوهېږم چې دا څنګه ویښکم نو څه ته ګورې ډاکټره په تمه یې چې څوک دې دعوت کړي زرکاوا خدا کار هسې چټې نه کېږي ډلګې مشه درمل ته اړتیا ده
جلیلا ډاکټر چکم درمل غوړی هغه پیدا کا ازر کا وا پما څه کوي ا پام کا وا او ترورې لکه خو ځان دا پام کا وکنه ا ته خې ترورې ابا کنا غوړم ترورې ا خې ابا ازر کا ډاکټر ازر کا وا سماده نه وخت شو ازر کا وا هغه سړی به زر په هوښ راولو بې ځایه هڅه مه کوئ هغه نور مړ شوی دا رازیل کله په هوښ راځي ډاکټره زر کوه ډالګې مړ شه ته هم لږ صبر وکه ډاکټره زر کوه وخت مه ضایع کوه لږ تیر شه مخکې له دې نه چې خبرې وکړي هغه ځای والو زبا کومه تېروتنه ونه کړي د یو ډز کولو فرصت لري سمه ده نازا قمندانې پدو زاخ کې زه هم د شیطانانو مشر یم اوس به د خپل کړو حساب ما تر کوي دوا نور بم جوړون کې هغه چیرته دی ها زر حال و بایا ها به شرفه اصحاب مخرب وا جواب ورکا جواب ورکا ګور به شرفه اوس به تاسو به سم زر حال و بایا جلیلا حال وایا جلیلا داسې مکاوا حال وایا حال وایا ها هغه د ونور بم جوړون کې چیرته دی ها مخه کوم ځایونه دی زر کاوا وایا زر کاوا نه په هیګم دا په سمانا چې نه په هیګم دا سمانا لري ته له موږ سره زد کوي ها کومندان صاحب اخر دې ما پرې ده یا وی شي باکه د سنځه حلوم جلیلا جلیلا بس دی در سوایم بس دی ګوره ته خو ما پېژنې که نه کم عقله یعنې زما نوم ټول غره کې خپور شوی هو زه تا پېژنم ښه ده دا چې ته ما پېژنې په دې هم پوهېږې چې زه څه کوم ګوره اوس مخکې له دې نه چې په دې سره موږ ستا سر داسې څیرې کړو او ماغزه در وباسو حال ووایه یعنې ته خپله پوهېږې دا ته څه کوې ہے سامنا اٹا پونا دے کنٹرول اون جے سنگ دی کو خیارے نو حال وایا حال نہ وایے ہاں داسے مکوے داسے مکوے حال وایا پتہ چھ پو ہے گہ ہا وایا مخه خو پوهېږي دویم پوړخې خواته کړکۍ هغه والو زوا سمه ده نازا قمندانې ما ته د هغوی مخې معلومې نه دي ګوره ډاکټره هغه شړی ځل ما ته راکه قسم خورم چې زه نه پوهېږم موخی موږ ته په تړل شوو پاکټونو کې را کړې د هغوی موخې ما ته معلومې نه دي آفرین اوس هوښیار شوې ګوره هغه بم جوړوونکی اوس چیرته دی زه یو ځل شاته ګورم بیرته راځم زرکوه تکړه شه زرکوه هغه غونډه چیرته وشوه ځای راوښیا ځای راوښیا یو کاراژ کې وروره راکټ چې زر ووځي دا خو د اصلي غږ دی
راکر شی و باید دی باندې وځو پروت وکه کمدان صاحب ډاکټر ته دې خواته وګوره زر کاو مخه شه جلیله راځه چې وځو زما زوی د نن باندې پاتې شو لره شای لکوم زاینا راکټ ور شو لکوم زاینا زر کاو وکړه ځان نو وباسه زر کاو هلا هلا زر کاو ټول ځایونه وګورئ ټول ځایونه وګورئ به شرفات دې دلې دې قومندان صاحب حالات یې څنګه دی هغه راځین وژل شوای دې کار ته وګوره دې بم جوړونکو دې پیدا کول لپاره مې یو لار درلوده دا ډېر بد کارو شو قومندان صاحب ماشا ابا بیا دې نازار ځلې کار دی هغه رازیلا او هغه بم جوړونکو پیدا کړو بل چاره نه لرو پښوی بل چاره نه لرو بم جوړونکو بریالي نه شو اسکارو ولسوالۍ د پلاټانې لاندې دیوالې هیڅ څوک څه اخیستلو ته نه پرېږدي زموږ په کسانو په پرله پسې ډول بریدونه کوي د جې جې کا کسان نیسي نازا دا څه ډول حالت دی دا څه بې پروایي ده پوه شوم قومندانه پوه شوم همدا اوس دوه نور بم جوړونکو د برید لپاره چمتو کوم داسې یو کار وکړه چې دولت ته ضربه ورسیږي اسکار له سخت حالت سره مخ شي کانالو آلو مال دې ټول کنازا لولان ته لاړه شه بے شرفانو زما دے سر بلاو زمو خاتمہ کرم بے شرفانو از داسی یو کار کوم چی تاسے نبی خیلارا ورکشی پتا سو قیامت جوڑم بے شرفانو تاسو دلته څه کوئ دلته داسې نشي دننه نه کېدلی غږ دې مه وباسه موږ پلټنه کوو زر کوئ هلکانو تاسو دا کار د قانون خلاف دی تاسو داسې نشي کولی موږ دا کسان لټوو موږ یې نه پېژنو ګوره مېرمنې اته دوی ته ښه وګوره اته یې چې نه پېژنې نو زه یې وپېژنم ا دوی هرومرو ستا خپلوان ملوان دي ها تاسو دا کار د قانون خلاف دی همدارنګ دا یو آزاده او سوله غوښتونکې ټولنه ده په نوم سوله غوښتونکې ټولنه ده ټول کارونه یې د فسق او فساد نه ډک دي تاسې مونږوله وای زموږ د فعالیت کولو اسنادونه بشپړ شوي تاسو دا حق نه لرئ چې موږ د فشار لاندې راولئ او زموږ په کار کې لاسوهنه وکړئ تاسې سوله غوښتونکي ها لکه چې د دې وسلو په زور مو د فعالیت کولو اسنادونه بشپړ کړي ها دا ټولنه څومره یو ازادي غوښتونکې ټولنه ده مشا زما ذهن ته یوه پوښتنه راغله ادوی ادا د دې لپاره اخیسته چې په ژمي کې ځان پرې ګرم کړي واخله زما ریا ټولې وسلې جلا جلا په پلاستیکونو کې کېدی ملي امنیت ته یې ولېږئ وبه ګورو چې دوی دا وسلې چېرته کارولې دي امرم پر ځای کېږي زوی می پیدا شوه زوی می پیدا شوه خدای له تعالی ډیر شکر کوم ډیر شکر کوم سترګې دې روخانه ته خای ګرانه شکر زه خایم خدای له تعالی ډیر شکر ګرانه دا خبره کومه ناسب ته کوم کی اجازه می واخې صلی الله سم د لاس رازم سما ده مراده کومه ناسب زوی می پیدا شوه زوی می پیدا شوه د روختون امنه تیم ملګرو موږ ته د خبرو زمينه برابر کړه خدای دې درته مبارکي خدای دې دې هیواد او دې ملت او ست ژوند یې اوس قومندان صاحب نوم پیسې دې معلوم دی معلوم دی ملګریا نوم به سردار وي او دا سه و چې قومندان تر دې ان شاء الله سما ده ته صبر وکړه ځا لاړ شه تا ته اجازه ده زر کوسا لومړی دې بم جوړول کو مسله خلاص کو بیا به ګورو د
ډیر خراب گیر شو نیول کیغو ها پراتله دینه چوی ول بل اشاره نشته تو ورسته موټر وګورا په خیر اغله پیژن کارتونه مخکره کولای شي اوس به در وخیم ملګریا ملګریا ودرېګا مرادا موټر ودروا ورورا شوایو به شرفا هغه نو خپل شوایو رتینا زویې پیدا شوایو زویې پیدا شوایو تر اوسه ته هغه مخام نه ولیدل به شرفا هغه ته نن ته ټوله خوشاله ورځ وا زویې نو پیدا شوایو تر اوسه یاند هغه مخ نه ولیدل زه پتا څوک به شرفا ها څوک سوکم گورا بے شرفا گورا دے شہیدان وینا حضرات بات کی گی ہا دا بیرغ کدا کی گی ہا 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 پتا سوکم کماندان سوکم کماندان صاحب بس دے خوشکا شہیدان صاحب بس دے خوشکا شہیدان خوشکا کماندان صاحب سمدا سمدا کماندان صاحب سمدا آرام اوس سمدا هغه بلاوی تاسو پسې ګرځي داسې بې ځایه هر ځای کې مګر ځئ زه یو ځای ته لاړ شئ مونږ افسا شوي یو هغه ډله مونږ داسې نه پرېږدي کله دې کاره تېر نه شو له ولسوالۍ نه وځو دا به ډېره ښه وي نازا قمندانې ډارونو بېغیرتانو تاسې دواړه لولان ته لېږم له برید نه تېرېدل نشته تاسې تاسې لکه چې جاسوسان یې ها ته وای نازا قمندانې داسې خبره نشته آرامه اوسه قمندانې سماده سماده نور نور له تاسې نه سرتېري ساتنه کوي خپلې موخې مو راوښایئ زما موخه بولکوه زما د موټرو هډه وه نور نو دا موخې له منځه لاړې نوې موخې مو دا ځای دی دا ته څه وایې نازا قمندانې دا هغه ځای ده چې څوک جج کا سره کار کوي د هغه ماشومان راټول شوي او کوردي ژبه زده کوي دلته زموږ ځانګړی کورس دی دا له هغو ځایونو څخه دی چې موږ خلک ترې غره ته بیایو هر څه چې دی وي دي موخه همدا ځای دی امر دې قاطع دی نازا قمندانې تاسې له ما نه څېړنه کوئ چې ومو ویل امر دی نو امر دی څوک پوهیږي چې اوبو ته په کوردي ژبه کې څه وایي ووایه څه وایي ښوونکیا ته پوهیږې څه وایي ښوونکیا آفرین غرونه کې چې څوک اوسیږي هغې ته موږ څه وایو ته یې ووایه کاریلا ښوونکیا آفرین سمه ده په کوردي کې اوس ګورلوک څه معنی لري ته ووایه آزادی خون کیا آفرین تا خسا چکتا دا چکتا چیز مو مدرسه تر آغلی
تاسو خپل درس ووایئ زده کوونکو، زه بیرته راځم. د کوردی زده کولو کورس. دلته څنګه راغلی نازا قومندانې؟ ته څوک یې چې له مانه پوښتنه کوې؟ ما ته وګورئ، سبا ماسپخین یوه بجه د ټولو زده کوونکو میندې او پلرونه کورس سره وغواړئ. ولې؟ پوښتنه مه کوه، څه چې زه وایم هغسې وکوئ. پرته له کومې خبرې نه هغوی څنګه راوغواړم؟ دا پوښتنه ته له مانه کوې؟ ادې کې کار نه لرئ، هغوی به دلته راځي همدومره. پروپاګند هم مه جوړوه. سمه ده. دا څه دي؟ څنګه دلته ناستې؟ زه هغوی ته ووایه. نازا قومندانې، په دې کورس کې زما زوی او لور هم شته، زه باید پوه شم چې څه خبره ده. ګوره، ته سازمان ته یو نږدې کس یې، حسینه ما تا ته وویل سبا ته عسکر دلته برید کوي، کورس الوزوي موسی. نشي کېدلی، خو څنګه؟ ښه ده، داسې چې دا نو خلک ولې دلته راغواړو؟ کم عقله، لږ د عقل په کار واچوه احمقه. د عسکرو په یونیفرم کې سرتیري دلته برید کوي. خو ولې؟ دا دا نشي کېدلی، موږ په خپل ځای کې ولې داسې وکړو؟ ګوره زما ګرانه وروره، د دې لپاره چې د دولت نوم بد شي او خلک سازمان ته مخکې، له عسکرو نه به د خلکو کرکه پیدا شي. دلته چې کوم ماشومان دي، هغه زموږ خپل ماشومان دي، د کردانو ماشومان دي. دا یوه جګړه ده سمه ده، جګړه هیڅ اخلاق نه لري. د بریا لپاره، له سیمې نه د دولت د وتلو لپاره، موږ باید قرباني ورکړو. ته هغه کس یې چې د سازمان امرونه ښه ترسره کوې، دا کار باید همداسې ترسره شي موسی، پوه شوې؟ دا کار باید همداسې وشي. دا شیان دې هم له دې ځای نه لرې کړه. زویا، زما ګرانه زویا، اوس دې پلار راځي. مراد راغی. مراد خیر کې؟ خدای لکه چې ما پسې راغلل. مراد چیرته دی؟ رانغی. خوره، نه پوهېږم څنګه یې درته ووایم. سردار وروره، کوم بد خبر رانه کې خیر دی؟ اوس یې مه وایه. زوی مې نوی پیدا شوی دی وروره، اوس یې مه وایه. جلیله وروره خیر دی مه وایه. جلیله وروره، مراد چیرته دی؟ زوی پیدا شوی دی. سردار وروره، نوم یې سردار کېښودو، له تا سره یې ډېره مینه درلوده. وروره راته ووایه مراد چیرته دی؟ له تاسو سره ولې رانغی؟ مراد چیرته دی؟ زوی پیدا شوی دی، زوی نوی پیدا شوی، اوس نشي کېدلی سردار وروره. مراد چې کوم بیرغ پریښی، هغه به یې زوی ولېږدوي. بیرغ په ځمکه نه دی لوېدلی. خورې، د زوی نوم باید مراد اوسي، پلار یې مراد دی. هیواد ته، دې ملت ته د خدمت کولو پلان کې ځان قربان کړ، خو له ځان یې د زمري غوندې یو زوی او د هغه زړور مور پریښی. نن دیوار دے کدروخ کلکے
پلار دی شهید شو زویا پلار دی شهید شو زویا مرادا مثال مړې د لحد دې زویا بای بابایم رازیلان یو کورنۍ بیا په غم اخته کړه. قمندان صاحب څه خبره ده آغلې نرسې؟ د خدای لپاره ما سره مرسته وکئ. ستونزه دې څه ده؟ زه په مصیبت کې اخته شوی یم. آرامه اوسه خورې، هره ستونزه چې لرې ووایه. هغه ترهګرچی روغتون ته ټپي راوړل شوی و. هو د هغه د وژلو لپاره ترهګرو په ما فشار راوړ، لاس کې راته دایره کړل. او مینه شکر چې دا کار وکم. تا هغه ونه واژه خو هغوی هغه واژن یک نمه کوه. دا چا تا ته درکړه؟ یوې ښځې. دا د بې شرفۍ نازاکر دی، هر چېرته موږ ته د زیان رسولو هڅه کوي. آرامه نه کینی؟ آرامه اوسه خورې، ته بې ګناه یې. خو هغه ښځه به ماته یو لوی مصیبت پیدا کړي. اندېښنه مه کوه خورې. زر کوئ ماشومانو، په قطار کې ودرېږئ. زر کوئ، زر کوئ. سبا ته به یوه بجه ستاسو میندې او پلارونه دلته وي. سمه ده ماشومانو، پام کوئ چې هېرې نه کوئ. نمایش هم شته که نه ښوونکیا؟ میندې او پلارونه مو سبا ته راولئ، هېر مو نه شي. زر کوئ اوس نه لاړ شئ. ته ښه یې موسی وروره؟ هلته ښه نه معلومېږي کومه ستونزه ده؟ کومه خبره نه ده، ته خپل کور ته لاړه شه. ورځ دې په خیر. کور ته رسه پلاره، راځه چې زه پلاره کور ته. تاسی لاړ شئ، زه دلته کار لرم. تا ته پتا ما شو پلاره؟ زر کوئ کور ته لاړ شئ، زر کوئ. غوسه کېږه. داسې نشي کېدلی. موږ خپل ماشومان څنګه وژلی شو؟ دا څه ډول د جګړې اخلاق دي؟ کله چې ماشومان لاړل موږ سمدلاسه راغلو. نازا قومندانې، چاودېدونکي توکي تیار دي؟ تیار دي قومندانې. ښه ده، ښه ده. میندې او پلارونه چېرته راټولوي موسی ښوونکیه؟ دلته. چاودېدونکي توکي ته ځای پیدا کړه. ته همداسې بې غمه مه ودرېږه، زه دې باندې پیرا وکړه. سترګو نازا قومندانې. السلام علیکم شمس کاکا. وعلیکم السلام، په خیر راغلی. اته ته مې لیک را وړای. ما ته به چا لیک را لیږلی وي؟ چا چې لیک را لیږلی هغه خپل نوم او پته لیکلی. خیرت به وي انشاءالله. لاړم، خدای پامان. خدای پامان. خیریت دی پلاره، ته خود باندې تللی وي؟ ډاک والا دا لیک را وړی دی. چا را لیږلی؟ زه څه پوهېږم لورې، خلاصې کچې وې ګورو. څه پکې لیکل شوي دي؟ څه خبره ده؟ شاهین کوژده کړې ده پلاره. چا ویلې دي؟ دې لیک کې لیکل شوي دي پلاره، هغې اصله نومې چلی سره یې کوژده کړې ده. وای بې شرفه رازیلا، ما خو درته وویل دا دی ودلیدل شاهین له بل چا سره کوژده کوي. سمه ده،
خود دالک چالی کلائی دائی هر چا چلی کلائی دائی هاگه جلی شاہین لمانا ورخیستا شاہین تا دو ویل دو دخمانی داو پیلاوام خوب یای هم ستا خبر تا غوگونه نیو زلاشا پلاری بولا لوری تو بیخی لیوانای شوی ها دا شاہین پلار زماو رور دای لوری خود تاور تا هم داس ویلی وو که ور تاو ایلی می دی نو ایلی می دی پا دی عمر که تا ماو زندان تا لگی بی شرف شاہینا زبد دی کار حساب در سر یو یو کوم زبد خلقو سر سنگا ما خام خشم زو شر می دام نور نو زد باند نشم و تلای پلارا آسه لادم زوب شما مجالا تر تو چه زجوان دیم شاہین پراتال تانا بلچا سر واده نشی کولای سکاوی شاہین واش نی پلار جانا رازا اصلی مخامخ رازا تا چرته لما سر لوبه که بشایی نه هم دلتا و دره گانسلی شاعتا و گورا سنگا خواخ دشو داست آدائی داست مانا لاری شاهینا پا دی مانا چو واده کهو لول سوالی نراغلن دن کالا پارا مونگتا پتا مدی زرکو دا جمعی واغنده سوش ولوالی جاڑی لکا چیتن غوڑی ما سر واده وکی غوڑم ای شاهینا دیره غوڑم خلق چرت دی؟ دلتا خسوک نشتا زه هم پونشوام هاگوی باید هم دلتا وای زه دلتا ایم شاهینا رمزی؟ فرطا لمانا بل سوکتا تا حرام دی زما خبر دوانو ری دا تیر وطنه دو وکڑا شاہینا رامزی پا حوش راشا زل اصلی سر مینه لرا مینه پا زور سر نکی گی رامزی صبر وکا صبر وکا پا حوش راشا خبر دو ولی جاڑی رزا کی نه رزا صبرو کا رامو سے صبرو کا س خبر دا وخلا یا بات خوب می ولید استاد کا کالور مون جلا کوی مداره گاسلی سوگ منیش جلا کولای اجازه نوار کوا اندخنه مکوا شاهینا
زرکوا ځان تیار کړه عملیات ته ځو. سمه ده قومندان صاحب، زرکوا لاړه شه. زرکوا دا تو زما د پلار زوی موی نه دی، ته یې هم ستنیا جنې. غلی شه چلی، په خور مې چغې مه وهه بې عقله. زه له کوم ځای نه پوه شوم چې تاسو زما ریښتینې ماسیان یې؟ آه زه لیونۍ کېږم. آه دا هلک باید له دې ځای نه لاړ شي ډاکټره. ته له دې ځای نه لاړه شه بیزو مخې. داسې د شیشه کوغه ته چالاکي مه کوه، دوی غلی کهګوره د خپلې مور خبره هم نه اوري. د خپلې مور خبره وانه اورېده. دا ټول سلام خبر خبره ده علی فکره ډاکټره زموږ غږونه دې وانورېدل. سوره په زړه پورې ده ملګری، ته باندې نه پوهېږې. زما دې حالت نه ګورې، هغوی پرله پسې جنګونه کې سلې منه کېږم. څه خبره ده بیا د ماشوم موضوع ده؟ هو همداسې ده، همداسې ده. پوښتنه مه کوه ملګریه، داسې ښکارې چې ټول نه اعصابو تکلیف درې. زه نور لیونۍ کېږم یا وزو. قومندان صاحب په تمه دی، زر کوئ. هو ادا دی وزو. اپرېږدیا چې زه هم دې خبر ته په تمه وم، ډېر ښه خبر دی. حاله نو تا خو هیڅکله م آرامه نشي پاتې کېدلی، نه پوهېږي چې نور څو ماشومان به پیدا شي. هله کوم ډلګی مشره، ته هم خبره مه وږدوه. زما په زخمونو مالګه مشین نه. تاسې لاړ شئ، زه راځم. سمه ده قومندان صاحب. ته راغلی وې، خو زه خبره نه وم. حالات ګډوډ دی زینب. تا هغه ماشومان څه کړل؟ کلی ته نږدې یوه ترور وه، هغې ته مې وسپارل. ښه کار دې وکړ. تا ته مې خواړه تیار کړي دي. ژوندی اوسې زینب، خو وخت نه لرم. په تلویزیون کې مې واورېدل کوم کس مو شهید شوی. تا ته مې د دعاو کتاب واخیسته، د خدای په مرستې دا تا ساتي. ژوندی اوسې زینب. په خدای دې سپارم قومندانه، که په تاسو وشول نه پوهېږم چې زه بیا څه وکړم. ډالګی مشره، دې اور دود له دود کاش نه وتلی. ته څه وایې ډاکټره؟ شفري خبرې مه کوه. زه زینب خور یادوم یا اپلاټې مه وایې ډاکټره. ګوره ډالګی مشره، هغې خور په تا زړه بایللی. همدارنګه ته دې هغې کړو ته پام وکړه، یعنې دې ته اړتیا نشته چې تاته یې څوک درشیږي، په هر څه پوهېږي. ډاکټره شاته دې ده. پام کوه چې داسې کومه تېروتنه ونه کړې. زر کوئ هلکانو، زر کوه جلیله. زر کوئ مخامخ لاړ شئ. زه تا ته هېڅ هم نشم ویلی قومندانه، خو زه له تا سره مینه لرم. تاسو چې د کومې سیمې انځورونه غوښتي ول، هغه راورسېدل. سمه ده، ژوندی اوسې. زموږ کسان دې راشي. جلی اصلي ډاکټره شاهینه دلته راشي. هغه نرسې وویل چې به دې په دې قهوهخانه کې اوسېږي. هغه په قمار وهلو او نشه کولو کې ډېر مشهور دی. دا چې هغه له نازا سره ګرځي، هرو مرو د بم جوړوونکو په اړه معلومات لري. ډاکټره اصلي، هغه کس ستاسې شو، سهار قهوهخانې ته لاړ شئ. دې سره اړیکه ونیسئ، معلومات ترې لاسته راوړئ. سمه ده مشره، اندېښنه مه کوه. دا چې نازا له دوو بم جوړوونکو سره چیرته برید کوي معلومه نه ده. کله چې په کورس کې بم والوته، ته به حرکت پیل کړي. نور نه پوهېږي چې څه باید وکړي. د ډوډۍ وړلو موټر لاسته راوړم او هغه کې بم سایپر سای کوم.
وروستي بي قرار قاتل لكم خغنا وروستا معلومة دا بدي دلتا راشا امر وكي نازاق مداني تبا لزارا سرا وسي لدري سر تيرو سرا بمرستا وكي فسترگو نازاق مداني سبا ده هاغو بلاو ده وجولو ورز ده سبا نالای تیار ده موسا موسا سبا نالای تیار ده نغوارم دش بی ده خنسو نخوارل خوب ده همو نکو راته وای څه خبره ده موسی څه خبره نشته مورې نن موږ سره کورس ته ځې هلته غونډه ده پلار خو دې ماته نه دي ویلي مور مو نه ځي ماشومانو تاسې هم نن کورس مورس ته مه ځئ ولې پلاره پوښتنه مه کوه زویه زر کوئ ځئ لاړ شئ زر کوئ راځئ پلار مو چې څه وایي هماسې سمه ده البته پلار به مو په څه پوهېږي سبا ته به دلته عسکر برید وکړي کورس به په هوا کې والوزوي د بېګناه انسانانو په وژلو سره پروپاګند نه کېږي د خپلو خلکو سره دا خیانت دی کماندان صاحب کماندان صاحب دلته وګوره عجل دی څه وشول جلیله پیدا مو که نه کماندان صاحب جنرال له تاسو سره خبرې کوي امر وکړئ کماندان صاحب یو خبر مو ترلاسه کړ د دجلې په کورس کې یوه وجه یې د ماشومانو میندې او پلارونه راغوښتي د عسکرو په یونیفورم کې ترهګر په کورس باندې برید کوي وروسته بیا کورس په بمونو هلو ځوي یعنې هېوادوال وژني او پړه یې په موږ باندې اچوي کماندان صاحب بې شرفانو د دې خائنانه د پلان مخه ونیسه امرم پرده کې کماندان صاحب جلیله نقشه راکړه د کور ځای باید پیدا کړو زر یې راوړه کاکا بکس خلاص کړه چې ویګوره ویګوره زویا سنگوریانو زر کوي راټول شئ زر کوه اصلی دا ځای دې ولیده څه خبره ده دوی بیا له کوم ځای نه پیدا شول خدایا دوی سره باید مصروف نشم اندېښنه مه کوه څنګه چې راغلی بیرته به ځې راځه دا سیمه باید ولټوو کومه پوښتنه خو نشته نه قمندان صاحب امر وکړئ قمندان صاحب د دوایم بم جوړوونکي ځای په ډاګه شو یو کورس چې هغوی پورې اړه لري الوزوي د شیطان فکر ته هم دا خبره نشي راتلی د خیانت ته وګوره قمندان صاحب د هغوی کار هم دا دی جلیله څوک چې د هغوی نه د انسانیت تمه کوي نور به هم ډېر په تمه شي زر کوئ په خیر راغلی مهرباني وکړئ په خیر راغلی مهرباني وکړئ په خیر راغلی مهرباني وکړئ بخیر اغلی مهربانی وکی دا اسکر تر اوسه ولی نه دی راغلی موخه ښکاره شوه ګولګه مخامخ را روان دی په یوې لارۍ کې دي چې سر یې پټ دی پوښوم هغوی را روان دي چمتو اوسئ موږ چمتو یو ګولګه عسکرو لاره تړلې ده نښتې ته تیار اوسئ ما دا آرام اوسه لږ وخت نه تیر شو
ګولګا موټر در روان دی. را روان دی، تیار اوسئ. هلکانو تیار اوسئ، را روان دی. هلکانو تیار اوسئ، را روان دی. وسلم وغرتا باي وسلم وغرتا باي ګور از ټوکی نه کوم حسین ازمړ کېګم دا هم واشتم قماندان واسطه دی خطا کا واسلې مو خطا کا یاله کنه ګور از مریا هغه ته من شاده خطا کا مو کو خپل واسه خطا کړې زر کا ته یم خطا کا دوی دې هم خطا کی کنه نو ولا می اله کنه واسلې مو خطا کا چې می خطا کوي زر کوي جلیلا دا ټول ګیدرا مستایو نقطه نشی رسیدلای احساساتي م کېګا په دې رازلانه باور مکوا ما او تا ټول وژني ما پرې دې او دې په ورما کاوه تاسو ته وامر کوي جالیلا نا تر دې پورې وایم کوه سي مخ کاته نه کوي ولا مې ما کاته کوي دعا درې بے شرفا هر سزان ته حق لري ستا په مردارې وینځ ما مخ مردار شو بے شرفه آفرین شاهینا خدای ته را ورسولې انا خشبې کور سازو زر کوي اله کړو دوی بوزي ښه چای دی مهرباني وکړئ ژوندی اوسې ګرانه ګوره ګرانه ازل تا نه یو پوښتنه کوم ازل دا د بهانه راغلی یم دلته د بدې په نوم یو کس دی زه هغه لټوم هوش دادای خیرت خدای مهمه ده یعنی زه هغه سره د ډیرو پیسو د کاروبار په اړه خبرې کوم نه پوهیږم چې هغه اوس چیرته دی خو کله دلته راځي یو دوه ورځې په تمه شئ سمه ده ګرانه دا چلونه ده پرېږده اوس ورسره اړیکه نیسي ځناوره بدي ځواب راکړه څو ځلې مې درته ویلي چې بې ځای اړیکې مه نیسه دلته دوه کسان راغلي تا لټوي لکه چې هغوی پولیس دي نه ګرانه نه یو یې هلک دی او یوه جلۍ ده دوی تا سره د ډېرو پیسو معامله کوي سمه ده خرابې خواته راولېږه اصلې کله چې سړی راغی لږ ورته وخانده عقل ورته واخله سمه ده ازا چاہتا وایا جلائیں گورا سا تاتا وایا اسا خبرا تا گرانے ما تا تو کمابا تا خبر اکڑا داندے تا دے پاموں کا اسا ما دور بس مگر زخ پلا خواہ دے ایو بات خوب دلی دلائیں اور بس مگر زہاں سے نام خوب اور بس مگر زہ ازا ناوارا روان دائیں واسم په یاد شو چې بدی چیرته اوسېږي د دې کلی پای کې او خرابه کور کې اوسېږي هلته لاړ شئ ژوندی اوسې ګرانه پر احتیا چې ډېره مننه کوم کله چې کار مې خلاص شو تا سره هم د پیسو لپاره ګورم اندېښنه کوم سمه ده چای هم ډېر خوندوار و ګرانه ډېر خوندوار اسکر تر اوسه لا دلته نه ښکاري
هغه به شرف دلته دی و میلی ده دا چا هغه دلته دی هر مره کوم کار کوي او وروسته بیا د نازا څنګ ته ځي هغه رځي له به هم دلته چیرته دی شو زرکاو ټولګه اخلاص کا زرکاو مخکشه زرکاو خون کیا دروازه خلاص کا ګوردا سیم کاوا دلته به ډیر به ګناه خلق به وجل شي کا دروازه د خلاص نه کړه لوبړی به دلته وجل شي زرکاو خلاص کا لریشا زاس کاری ما رما اوسه سمانا دنانا دنانا دې زرکاو خون کیا کزان در باندې ګران وینو زانوش غورا له ګورو سه بدل ته تیګه په تیګه پاتې نشي خوونکه له تا سره مرسته کوي هغه ته ځای معلوم دی سمه ده قمندان صاحب ګرانا چیرته یې دا سټول کون دی چیرته یې ګرانا دلته څوک نشته ابو ودرېږئ تاسې دواړه دلته څه کوئ لگ آرام اوسا گرانا بادی تے ہیں تاسی چوکے ہا لگ آرام اوسا دا تو من چاکا دا کام مکم باد نیاد نلارو گورا گرانا ازا یو سودا گاریم بزنس من سودا گری کام اوس یو زائی کیو تاریخی اثر پاتے دائی خو حقا دی دولت کسانو دی کنٹرول لاندی نیولے ماتے نرکوی ما هم فکر وکړ ومې ویل چې له سازمانم مرسته وغواړم څنګه ګرانه تا ته یو څه وایم را نږدې شه دا کار ډېرې ښې پیسې لري د څه شي سازمان زه له سازمان مازمان سره کار نه لرم ګوره له ما سره چل مه کوه ګرانه زه تا ډېر ښه پېژنم آرام اوسه زه یو ډاډمن کس یم اوس نه خوښ شه زه غواړم تا ته دا وایم ګرانه پیسې دې واخله خپل کار ته دې دوام ورکړه ښه ده دا چې د پیسو کار دی سمه ده زه یې کوم ودې ویل چې ښې پیسې لري هو ګرانه ډېرې بریته تیار یې ها تیار یو راته ووایه دا د چا غږ و وروسته له کار را په یاد کړه چې د دې اظهارات واخلو په هر حال لږ وروسته به دا ځای په دوزخ بدل شي دوی څوک دي اورې ارګېشا بې شرفه ته خبر ورسېده ما تا وګوره ته تعقیبېږې دوه کسان در پسې دي
فاون کاسی دل درانه شی چوک نشتا نازا قماندانه ما چوک نتاقی ووی چوک نشتا سمد رازا نازا در ازیل تاقیب ووی جلیلا تو مخابرکی خبر ورده صبرو که قماندان صاحب ده بام جوڑه اون که مونگ نازا تا بیایی باید پمونگ پانشی جلیلا کار آسانه دی پیسې هم ډیری دی له دوو ترهګرو سره موږ دا کار کولی شو دا څوک ده مرستی عالمې ده ګرانه دا بیچاره هم ګونګۍ ده او هم کڼه ده یعنې د دنیا په ښو او بدو هیڅ خبره نه ده لاس مې بد درد شو یا دې ښکلا ته وګوره ته خو بیخي د چین ښاپېره یې سامده ګرانه نور نو موږ باید خپل کار وکړو نشي کیدلی نن زه ډېر یو مهم کار لرم ته څومره احمق سړی یې ګرانه له دې نه بل مهم کار شته دی یا ستا فکر په دې خبرو کار نه کوي نن شپه هغه شي ته یو کس په تمه دی نه ګرانه ته دا کار نشي کولی بس دی زه ځم یو بل کس پیدا کوم مکشه ګرانې راځه صبر وکړئ ملګریه دا کار موږ ماښام ته خلاصوو گرانا خدا اخوزلا دای جلای سناتر ما کام پوری پسارا کنو که انشم گرزه دلائی گورا ملگریا تاسی پا زما میل ما نشی کلا چنین زما کار خلاص شو ستاسو کار هم خلاص هم اوزنو سمادا گرانا سمادا بشرفة هغه رزیلا مو پیدا کړه هغه ما بای وخرو کومه نام سه کوم لاین دی کماندان صاحب عاجل دی څه خبره ده شاهینه کماندان صاحب هم نشم خونڅه کولی یوه نیمه دقه وخت لري سمه ده آرام اوسه خونڅه کول یې اوس پرېږده بام وخت لوله هغه ځای نه ووځه زر کوه سمه ده دا ډېر بد کار شو کماندان صاحب مخابرې باید بندې کړو یو غږ زموږ پایله ګرځي زر کوه خدای دې له تا سره مرسته وکړي شاهینه خدای دې موږ ټولو سره مرسته وکړي زر کوه جلیل آمین کماندان صاحب زر کوه چې ځو نازا قماندانه دو دا قونه لگ وقت پاته دای هاگه از کران چه شول از کارو تا پتا مکی گو زمونگ از کارو ولی تروس ران نغلل کما خبره ببی نازا قماندانه بیزای ما پتا مکی گای هاگوی نرازی خدای مو وها اوس باید بگونه انسانانو دو وجلو او دو لایلا دو وجلو حساب وار که نازا بیزای حرکت منکه ما خو پیجنه پا دم رو واتن که منکه نخطا کیگه لاسونه ده پرده که سمده دست ما که ویزه تسلیمیگم جلیله زین آورن دا چه وایی؟ ستا پتا ما که قماندان صاحب که ولی وی ولا که ننو زیمر داره وم دا سنو شکا ولی زه تسلیم ایگم
ما نشي وجلاي تاسي عسكري اي بشرفي وسم سرزوري كوي قماندان صاحب دلائل اخر پا وجلكي دا هم خيلاوا هلا كوم دازي ما كوي اخير دي ماما وجني هارسا چه غواري زي كوم اساز من هم پلور لشم كوم کاسان چه دي وجلي دا خوي پڑا فکر وكا خداي پوهيگي چطو کاسانو بطا تزاري کري بچو ماما وجنا ها دي خداي لپار داسي ما كوي دي تا وګوره د خدای لپاره ها په دې خبرو هم پوهیږي څه وشول ها تاسو چې د چا عبادت کوئ هغه له تا سره مرسته ونه کړه شاهینه جلیلا تو شاهین سے لاٹا زدار امرا پر دیکھی خوبان صاحب مخکې شي تاسو مخکې لاړ شي سمه ده دوی څوک دي اوس دا خبرې پرېږده ورپسې مه ګرځه وروسته بیا زه هر څه تاته وایم یو مهم کار دی پیسې پکې هم ډېرې دي ملګریه تاسو داسې لاړ شئ زر کوئ سمه ده ګرانه تېر شئ تر څو چې زما کار خلاصېږي هم دلته پاتې شئ سمه ده ګرانه خو پام کوه چې نا وخته نه کې ها سمه ده اندېښنه مه کوه بې ځای چاته ځان مه ښکاروئ موږ دلته څه وکړو راته ووایه ګرانه یا ووایه ملګریا دوی څوک ول سرتېر یا له دې سړي سره یوه معامله کوو ډېرې پیسې لري وروسته سړی وژنم پیسې ترې اخلم که نازا قمندانه دوی وګورې موږ ټول وژنې ها دومره ارزښت لري دا جلۍ ارزښت لري هم پیسې او هم جلۍ دا موقع له لاسه نه ورکوو زر کوه مخکې شه زموږ په اړه ډېر ښه فکر کوې رازیل دې باندې زارا بام جوړوونکې شته ده هغه زارا ما ولیده ګرانې په اصل کې موږ ډېر ښه ځای ته راغلو دا چې موږ بام جوړوونکې پیدا کړل نو سمدلاسه باید قمندان ته خبر ورکړو ګولګای او اجلای ګولګای او اجلای نازا لرشه بم دلته چا دنه وکړه قمندانه شاهین چیرته ده شاهین مې ونه لیده قمندانه شاهین زبره یا شاهین ته چیرته شاهین ته چیرته زبره یا شاهین غږ دې وباسه شاهین خدایا شکر ژوندی دی شاهین زمری په هوش راشه شاهین په تا څه شوي دي شاهین
ملګریا ته ځواب راکړه، ته چیرته یې؟ شاهینه ځواب راکړه، څه شوې شاهینه؟ نه هیڅ یو ځواب نه راکوې، لکه چې کومه بده پېښه شوې. شاهینه په هوش راشه، شاهینه د ټوکو وخت نه دی. شاهینه زر کوه، شاهینه زر کوه، زمری زر کوه، ملګریا زر کوه. اندېښنه مه کوه زمری، ستا سر کلک دی، څه پرې نه کېږي. کله چې بم مې وغورځو په منډه شوم، یو دم چاودنه یې وکړه، سر مې ډېر کلک ولګېد. قومندان صاحب سامه ده، آرامه اوسه، کومه خبره نشته. شاهینه څه وشول قومندان صاحب؟ فکر دې وکړه چې زه مړ شوم. نه ګرانه، د څه شي مړه کېدل، یوازې لږ برخه خطا شوم او بس. ښه، تاسو څه وکړل قومندان صاحب؟ هغې رزیلې پسې دی داسې چې ده نو قومندان صاحب یوازې نه پرېږدو. زمریا زر کوه، زر کوه شاهینه. ناسا ناسا جوری دل دنشتا در تبای مدرگا نغواری کمراشی نو تسلیماشا. ناسا زما د سر بلاوو شامې پرېدی. رازیلا چیرته ده قومندان صاحب؟ هلته زموږ د پازې لاندې ده، هلته ده جلیلا. ناسا وګوره څوک راغلل. زه راغلم رازیلې، تابوت جوړونکی، ته له ما سره مینه لرې؟ زه همدلته یم رازیلې، د پیسو په اندازه ځان دې ښکاره که چې ولولم. ناسا که نه غواړې چې ووژل شي نو وسله دې وغورځوه. ډلګی مشره، نښان ویشتونکی یم، خدای مو ووهه، په سخ ځای کې ګیر شوم. قومندان سره اړیکه نه شونې ولای نو دا بم جوړونکي به موږ وولو. هلته کسان ډېر دی، له کومې ستونزې سره به مخ شو. اته ډارېږې تا ډارېږم، څوک ډارېږې؟ خیر کې نه، داسې نه ده، څوک ډارېږې جلای؟ دی رازیل دروازه قلفه کړې ده، اوسه وکو. دلته باد پاتې شو یا مخکې له کومې پېښې باید د هغوی مخه ونیسو. ارامه اوسئ، څه کوئ؟ ګوره ملګریا، تا ولې دا ځای قلف کړی دی؟ والله چې ستا نیت دا نه دی چې زموږ کار وکړې ګرانه. همدارنګه ګوره، له ما سره دلته یوه ډېره ښکلې نجلۍ هم شته ده، ډېره تږې شوې ده ګرانه. سمه ده ملګریا، همدلته لږ په تمه شئ، صبر وکړئ. زارا ځان تیار کړه، زه راځم. زر تر زره په بولک برید کولو ته ځو. پس تر ګناه تا قومندانې. ناسا دا زما د سر مصیبت زما شانه پرېږدي. دلته راشه، مرانګ دې کېږي، مرانګ دې کېږي. هغه جلای خوشې کنه ناسا، رضا لري پساری ولا خبر وکړه. ناسا جلای خوشې کنه.
بی شرفه جلائی خوشی که مرا نگ دیکی گا کنن دا ولم جلیلا شاتا لاشای مرا نگ دیکی گئی خیر دے خوشی گئی خیر دے لور پہ خوشی گئی گوریان دیکھنا میں کوا خورے خیر دے اگو خوشی گئی شاہینا آمبولانس رو گوڑا سمد اکمان آسا اگو خوشی گئی جلیلا خوشی گئی خوشی گئی سمد سمد ترور راموسا دلتا زریا آمبولانس رو گوڑی گئی جلیلا دوا مرکا مجاڑا لوری تیر شو سمد مور می چنگ دا مور دی خاکی گی لوری امیش نمکا با سامده خرده لور مخوشی گئی سامده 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 تروری آرام موسا ها خزه طرح گره بکنه کاکا خو لوری زمو خونزه ایوالی و سوزه با همه ایمانی ناسی مکرال هر چه تیری گی سامده امیش نمکا با بیش عرفا و تک تیده سامده لوری زرکا و پاسه گا زرکا با زرکا و پاسه گا زرکوی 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 بیڑا وکی اس نازا قماندان رازی بیڑا وکی زرکوی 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 دے بانے گانا گونا ڈیرا شوا ہاں علاقہ چے دوی بریدلا پارا چیرتا زی قماندانا ڈل گیا مرشا ازو آبرا کے زرکوی زماغاک نا ہو رہے زرکوی زرکوی سوکی خلاسا کا احمق زیم لرشا زلارشا بنداشا و نور شان را دستر گناز دا قماندانه چه شوی نازا قماندانه چه وشی آقا بلاوی می بیا مخی تراغ لی زرکوا زرکوا سا نازار آقلا اوس نو تا باشو اکو موگ باید اکی واجنی مو او موگ باید هر امرو لخما نظر آلی گونیو چی کنن واجل کیگو زلال خور حقی سر مخابرشتا زلال زلالی ادا بیتر ایتی او بای اما خو زلال دا مخابر آور کردی با آفاری زماو کیاری ملگری اما که اورو رمات تک پکر آر رماتیگی ما شمانو پکر آر غلم غلم کوی غلم غلم کوی مونگ دلتا خبری کوو والا چه ده خزا ما دلی وانیانو روختون تلیگی اتی وانشی با ازلال از ما گرانی خیر ده ما ده زواب را که گرانی زلال ده ما خبری غا دارم زلال خا ازلال خیر ده زواب را که داکتر را کرا زلال زمالور چه بتختار شوا لحقی نورسته ده را کرا که کم استون زپایده شوا بیا خبر برکم خیر ده زواب را که زلال اقل ده بگارو اجاو ازلال سی خبر ادا آلا دیر جدی دای ام موگی اوزای کی بان پاتی او موگ بایر لکو ما نازر آڈی کونی سو ازر کونی او سو کا گرانی ازر کونی تکنا شکرانی حی خدا چی بان پاتی ما تیس مرازا او خدای ده تاونا وحی زالا کام مقلی و ملی منی کونی او سکا دراتر ورسا و لگا قلی بکار وچ ازر کونی حالات خنا دای سو لکو ما نازر آڈی کنشم نیوالای ما تیرا کا ز زینب یم رو را ماته ویا بر احتیاط چی او خیار کاز هر زای که پدرت خوڑل که گی دست مره که کار دیا دیره مانه نکو زینب خوره اخوره حالا دیر جی دیده ها آخ پکراره پکراره زنورا دا وقت لده زینب رکشا نازا قماندانی چه دا بده پدرت نخری چه خبره دا کسانی را وستی دی بی شرفا اب پاتا دے وہاں خستہ زینب خوریں وہاں میں خستہ رو رہا یاو خواتا شی یاو خواتا شی یاو خواتا شی یاو خواتا دا اسلاو ڈاکٹر دی وائی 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 دیکھارتا ہو گورا زما دے سر بلاوی زما کورتا رغ لی دا سے رنے رنے مگو رہی دو دیو اسلے واخ لی راکا بادی تا زمانگ ده سر دخمانان زمان کورتا راوستی تا سی سوکی ها زدوی حس نپیشنم نازا قماندانی آه!
اوس نو وار ستاسې دی، اندېښنه مه کوئ، قومندان مو ډېر لرې دی. وروستۍ دعا مو ولولئ، زر کوئ. فکر لرم نازق مدانی دوی بله به مونږ سره یو ځای وتړو. ډېر ښه فکر دی. قومندان صاحب ډاکټر واصله. په ډاکټر واصله څه شوي دي؟ دریم بم جوړوونکی پیدا کړه، خو هغه په تشناب کې بند دی، اړیکه نشي نیولی. کارا ده چې اړیکه نشي نیولی. زموږ مخابره باندې دي جلیلا. ډیپو چیرته ده؟ زماره یا زرکوی درو بخا شاهینا، خدای پامان. دا خزای دی ها، خلاص شو. کولای شي چې لاړ شي. سما ده، حرکت وکړئ. سما ده قمانداني، زر کوئ. سنشته قماندان صاحب. سنشته قماندان صاحب. سنشته قماندان صاحب. تلالي دي قماندان صاحب. قماندان صاحب، ټول ځایونه ولټوئ. یو نښه پیدا کوئ. هله زر کوئ. هلکانو زر کوئ. بام دې په وخت تیار کړه. هو قومندانې، له درېو دقیقو نه لږ پاتې. ډېر ښه قومندانه. زما غږ اورې قومندانه؟ رازیله ده. اسلام ډاکټر چیرته دی؟ ها هغوی بې ځایه مه لټوه قومندانه، مړې یې وګڼه. ګوره رازیلې، کا په هغوی څه وشول؟ وپوښته د ټول د خاوره لاندې کوم بې شرفې. یا ښه، هغوی مړه شوي دي. خبرې وکړه، ځواب راکړه. خبرې وکړه بې شرفې. ادای تشناب کې بند کړی و قومندان صاحب. ته څوک یې؟ زه نان وایم، بولوک ته ډوډۍ لېږدوم. په دې مانا چې دریم بم په بلوک کې الوزوي. ډاکټره واصله همالته دي. مخکې شئ. زر کوئ، زر کوئ. را روان دي. ودرېږه. دروازه خلاصه که. څومره وخت پاتې دی؟ یوه دقه قومندانې. تېر شه. بې شرفه قومندانه، اوس به د حال وګورې. رنی رنی مگورا فلمرداری وکا.
خائن ڈاکٹرہ آسلا جاسوسی دوسیا مدتل لپارا بندشوا